بسم الله الرحمن الرحیم همیشه د پاره چې مونږه زمونږ دا سلیبریشن چنن کم دی دا زیاتره خلک وایي چې یار د دې څه کوي خو دا کم کتون کې چې مونږ ګوري پښتانه دی هغه تبزې او میسج هم ورکوم دا ینګ جنریشن چې کم دی ډیر زیات خلکو تعلیمونه وکړل خو هغه لا اس سلام نه ورځي جابونو په سیډونه ستړي شو هغه نه ملاويږي برحال کدا سې کې چیز کوم نو ډیر زیات خبر با ډیر دغه ته لاړ شي خاص کر د ګوګل واینز ډیر زیات شکریا ادا کوم چې دې مونږ لراغ دې زموږ دی ورکی سلیبریشن لا نو د دې ډیر زیات یو جهان مننه کوم اتلان ټي وی والا عبدالجان صاحب د دې یو جهان مشکور یم چې دې مونږ لراغ لل بل پښتو د پاکستان چې پیګل چې کوم دې زموږ ډیر خو مرګر دې او همیشه د پاره مو دې یو بل سره ډیر زیات هیلپ کړ دې نو دا ویډیو مقصد می دادی د ټول مرګرو ډیر زیات شکریا ادا کوم زما ډایریکټر صاحب هم راغلی دي چونکی کیمرامین چې دی وقار دا خزنه شمیرولی هغه هم بل ځای کې دی رانغو بل سید الله هم چې کوم دی فوجي دی دا ډیر زیات شکریا ادا کوم چونکی سلیبریشن مونږ داغه د پاره جوړ کوو بد قسمتې نه داغه سم مساله راغه غم رانغو نو زه د هر یو مرګری ډیر زیات مشکور یم او دعاګو یم چې همیشه د پاره دوی داسې مرګي دي خاده باد وسې چې زمونږ دی وړي وړ کې پروګرام درازي او مونږ نه کېورځ کې نو د ټول ډیر زیات مشکور یم ان شاء الله دا دعا وکوم مونږ همیشه د پاره د غزي ته تلو د غریب سړي आवाज مو اوچت کړی دي مونږ تلو داسې چا سره ظلم شوی دي د دې په وجه باندې مونږ دغه چینل جوړ کړی دي او دا حق د پاره چې آیا زدا دانه ويم چې دې پیسې وګټم یا دغه کوم خو بیا هم د خلکو مال دومره مینا راکا چې دې مقام تر رسولم چې زما د یوټیوب رومبي انکم چې کم دی 35000 روپیا راغلی دي نو دې کې ما دا وړو کې هونته سلیبریشن جو کو دې کې ما دا کم مرګري چې په زړه پوري او په ما ډیر ګران و غي ما را غوست دي مال راغل نو یو جهان مننه کومه ګورز دا پارټي شروع کوم نو تاسو مون سره ضرور جوائن کړئ